کندهار کې د کوشتپه شل اوریز ملی جام لوبود تر سره کېدو په مخه لوبغالي د چمتوالی چاري راپیل سی په کندهار کرکټ ملی لوبغالي کې د کوشتپه شل اوریز ملی لوبود تر سره کېدو په مخه دغه لوبغالي د چمتوالی چاري په چټکی سر جریانه لري مسؤلین وایي کوشش کوي چې د لوبغالي ټولی چاري د نېکمرغه کوښني اختر څخه مخکې پایته ورسوي تر څو د اختر وروسته د لوبوتړپیل مخ کې لوبغالي د لوب کووله لپاره چمتو وي په کندهار کې د کوشتپه کانال ترناملاندی ملي شل اوریز لوبي د کندهار د کرکټ امریات امیر حفیظ د مل احمد منصور وای چې د کوشتپا شل اوریز ملي لوبود لو لو أو لو أو تر سر کېدو په مخه په کندهار کرکټ لوبغالي کې د لوبغالي چمتواله چاره په چټکی سرجریان لري او حسکه وی چې یا د چاره د یک مرغه کوښنی اختر څخه اوړاندې اپایته ورزوي نو وړي وای چې یا د لوبي به د اپریل 15 مونیټر اپیل او د اپریل 23 مونیټي پربه دوام ولري نو <applause> انشاء الله مرخه خپل کمر ځنې کارونه چې د شپو ورځم پر ځان وکړي د نو تر څو د غلو په تمدګي وني سو خپل کارونه خپل په چارش دغه پایتو ور سو د تورنمنت تمدګي وني سو د لوبي ان شاء الله د اپريل د شپه سمساني ولې بیا ته وې و مشته من ټېپر ان شاء الله دوام وکړي په کندهار کې ان شاء الله شروع شغل حفیظ منصور وایي چې د تیر 22 کلن راځي په کندهار کې د سلوبې نه ترسرسېبي دا ډېر د خوشي زیديتی یاد لوبي په کندهار کې ترسرکه زیات شمیر مینوال د یاد لوب د کتل لپارې لیواله دي نو وای کندا خود کنداری هم د پر یو څه خبر دی چې په تیر شل کلن یا 22 کال کې دغه غټي لوبي دغه غټ مې چون دلته نه ترسرسېوي زکه په غټیر وخت یو مایستر سره یو غم د بندي کمال خان په نامه نو کاغه وخت موږ وګورنو کنداريان دیلو په ډیر لیواله دی ان شاء الله موږ پر امید وار ان شاء الله دوی به خپل ملي لوبغار ته نږدې تشويک دی دا یا دولو ورده چې د کوشتپه شل اورز جام کې ټوټل 21 لوبټر سره کیږي چې ولا به سهار نه بجه او دوه حمله په ماپشن دوی بجې تر سره سي او ټوټل به 12 سره دوام ولري